بسم الله الرحمن الرحيم وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فروني درس كذا خبر وشلا تمنگ چور تا جوجو ما جوجو ویو یا جوجو ما جوجو اگی ست از کرا با بصورت انبیاء کی راشی انشاءاللہ کی زندگی باقی با او ستل توشولا نو دا خبر ما کری وا چی جوج ماجوج تا چکم دیوال شے دے دیر پوخ مضبوط دیوال لے دو غرون امینس کی دے لکسنگ شڑے ڈیم جوڑے و تفاصیل لکن لی چی اللہ پاک دو زین کی دا خبر ہاں نا چی چی دو تر ماخام کارو کی بیاوی رازی سار نو بیا شو سار دا قلق ونزی پاتی دی سار بیو سوری کو نو لگا سنگا چی فیکٹریانو ملون کی شفٹو نی دروازی دشپی دا خلق نی دی دیر شی دی جوج ما جوج نو نیم دروازی کارو کی نیم دشپیو کی کنم خدا خبر زین کی اللہ والنا چی دوی ما خبر دادا چی دو دا سوریا کی والغلی نو دو دا خو پا مخینا دو دا دیوال لی یو طرف نا بل طرف نا ورطا دو غرون دی جو با دی غر دی رو خیجی کنا دیوال من دی بر رو خیجی کنا تبا بوری یا دا وسپن سوری کی جو دا غر دی سوری کی کنا وسپن دیوال سوری کی دا دی خوری آقا غر والن سوری کی دا خبر اللہ ذہن کی نا چاہتا زمان خلق چیوئی بس بھئی اللہ میں پکر بند کرو ہوئی نو پکر والا بند دے او بلا خبر دا درے ماں چو دو چکار اوکی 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 چل سلک کار پاتی شی جو دو دی دا ہوئی چی بس دا غلقانی کار پاتی دے انشاءاللہ چی سار بھئی اوکو دا انشاءاللہ دی ہوئی نا انشاءاللہ ولوم اللہ ذہن کی نا چاہیے نوچی کلا اللہ اوکوختلا دو بوو انشاءاللہ لگ ونی کار منگ پاتے دے نن منگا دیر کارو کو لگ کار پاتے دا بسار کیوں کہ خیر انشاءاللہ نوچی انشاءاللہ کلا دو ونی سار بدو دیوالا سوری کی دیوال چی دو سوری کلن دو پا دیزمکی گدا سی خوارشی دا دیوالوں دا ڈیم پشانی دے لکا دے طرف نا غر دے غٹ دے طرف نا غٹ غر دے منس کے دیوال لے دو دے دی غر دے دی دیوال او دے دی غر منس کی دی دا سیدلتا
القرآن يجي من كل حدب ينسلون كلاچي داغر او داغر دي اميز كي ديوال لنو كده كتا ابو بندي ابو ابو دي كيساري وشي دا ديوال وش دي داغر دا مخکنه ديوال لرشو نو دا ابو با يوشانه دا سي بيگي و پريگي با نو الله وچ دوتم چکل دا ديوال وش دي دنو دو بيدق قسي و بيگيو بده خلقو كي هر زيت ابو رسي دا کم عذاب چی بدی دا غراشی امت منن دا شیطان دجال پسی دویم نمبر غٹ عذاب دا اگو خبرو شنو اللہ وی چی دودا وس نه لري چې اي زهرو په دې دیوال باندې بروخيږي په دې غر باندې روخيږي ومستطاعوا له نقبه دوی په دې دیوال کې سوري هم نشي کولی دوم د دوی وس نشته لا کله چې الله وغوښتل نو بیا به وشي نوس الله وترقنا بعضهم يومئذ يموج في بعض من مراد يا اخو انسانان دي يا تنذق يا جوج ما جوج دي چلا وي پريخي دي بعض منغا ددوينا پدا غرض مري يموج چپي بوهي لامبو بوهي ننوزی با فی بازن پنورو کی نوانو فی خفی السور شپیلے بولیش شپیلے اسرافیل علیہ السلام چکم شپیلے دا بولیش فجمعناهم جمعا دا خلق با منگت طول راجمش آدم علیہ السلام نرواخلا تر اخیری انسان پوری دا بطول راجم بشی او چکل راجم بشی نو دا با جہنم منی پیش کرشی کافران جہنم تاو مخامخ کرشی لگا برزی گلوی کن وبر رزتی الجحیم جہنم بخکارا کرشی زائر بکرشی مخامخ بکرشی دا جہنم مخامخ کی دل دا مستقل عذاب دے لگا سڑی سا پریشنی دا پریشن سخ گران نم دے کچھ کر دی مریض دا پریشن کی ندت چکینچی چلکے چاڑا بلیڈ حتیٰ کی جستن ورتم نخ کر رکھے ڈاکٹران دے بالکل دا سے خو بوزی ہو اگا اپریشن تیٹر تا ہوگا بیٹ بنی سم لی دا غوق کی دیتا حرام کی دیتی اپریشن جی چالا کی دیتی مستقل یو ریڑای دا پاگی کی جکم قینچین یو پلاسون ہو سنبی پرتی دی سڑے حیران چی دا سمبو ته سره وګورې سره اسی اریان وې لري دا څنګه ډاکټران نخ کار کوي چې د من دی یو د اپریشن دغه پروت دی چې ما به غوسې بوج پروت دی بل چې دا چاډیا چړکه سمبی او پلاسونه وینی نو به وشه کیږي کنه اته ټیک ورته کیږي کنه ندی وځي ډاکټران ته دا نخ کار کتابونه کوم لیکل چې کله تاسو ساوره علالوي سیشه چورکه مخ کار کوي چورکه مخ کار نه وړه چورکه بنخ کار ولې کده ساوره پوشي خو یو ساوره به بل ساوري په مخ نه علالوي هغه دا زم شریعت دی
نو الله دوت جهنم زخکارا کما دندکی دلونا دتلونا مخکی با جهنم وینی نور روایتو کی راغلی کتابونو کی دکلی جهنم چی دے ستر ہزار زنجیرونو بی او هر یو زنجیر با لش پیته و زر و فرشتو نیسلی جهنم دے با دا قلم بیگی دے با دا توپونو بی لکه ناکار سوری چی ما چی بی حساب کلو ست ستی انچاس یعنی سلور عربا لس کم نوے کروڑ یعنی نوے کروڑ چار عرب نوے کروڑ لس کم لس کروڑ کم پنز عرب فرشتو بس صرف جہنم نیسرے دے چی مخامق بیشی دے بدا دا ٹوب کئی دا سی اچھتی کی بدا سی دانگی با دے مجرمانو بسی اللہ بوئی وَمْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ یا غ خلقو چتا سو دنیا کې جرمونه کړ دي زیاتی کړ دي ظلمونه کړ دي دا الله نه فرمانی کړ دا تاسو دنیا کې دا الله کتاب نه دی منل نو وم تاسو اليوم نن ورځ جدا شي ايها المجرمون مجرمانو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ یوشپا دایات دوستو ډیره وجړل وی کچری الله وای چې وم تاسو اليوم ايها المجرمون ته دې مجرمانو کې یې تم مجرمي دې بس کو دا چې غټ علما داسې د قرآن او د دین باندې پابند خلق هغو یریږي پیغمبران به یریږي مونږ داسې شو نو الله وایي جهنم به زه ته مخامخ کړم نو یا دینه مراد جد ماجود شو یا دینه مراد دنیا کې و طرف نه بعضهم یوم یزی یموت دا مونږ ته نه مراد یو نو چې مونږ ته نه مراد یو څنګه مراد یو الله وی چې دوله به زه ټیم ورکم وخت ورکم جن ورکم بعضې کسان له یا موجي چې دوی به چپی وي یو بل سره به چپی څه مطلب د یو بل په مخالفت کې د یو بل په دشمنۍ کې د یو بل په لوانی کې د یو بل په نقصان کې د یو بل ته په تاوان کې د یو بل په غیبت کې د یو بل په جنگ کې د یو بل په شر کې یعنی دوی به شر کې لګیاي چې شر کې لګیاي نو فی خفی سور نو شپیلے بے پکڑے شی نو حدیث کی عمر آگی چی قیامت چی کلا قائمی گی نو دی کے بن نیک خلق نی تب طول بدن خلق نی ناکارا خلق بے نو دا ناکارا خلق بے جو قیامت پر پیدا شکر او حدیث کی راگی عیسیٰ علیہ السلام چی سلیخ کالا جن تیر گتا بڑیر دب مزو دو کندونی جنی دیر مزو جنتی صفتوں نے بیٹھو یو کس بچا سر روان نہیں دی یوی بیجی پہ با پورا کڑی لکی جی دو میں برکت بے یو دانا چی دا اگر پورا کڑا اکری باڑا بشی انار با دوم رو غٹی جی دیتی تا سی وہ درہ نن تا من بلا پاس چترہ شانی سوری ہوگی دوم رو یو دانا بینا چاپلا پورا کڑا نکھولی دیا خود بے خولی دیر خیستہ دور دیتی دی خلق میں بڑی خیستہ دور رہ گلے خود دی خلق با دین مخ کی زری زری شی بھی دا خلق دو با تکلیف دیر تیر کرے دو دا بس زی کی پناہ نہ ملائی گی دو با سوک قبلی نا دو با ایس سوک سوک نہ منی دو سر با قسم قسم ظلمون کی گی دو با دجال فتنی نا با اللہ بچ کی بیا با دا جج ماجج فتنی نا بچ شی بیا باغی نے رسو جدو کم پا تشی نو دابا دیر نیکان خرد دابا دیر نیکان خرد دا وقت با تیری گی با بیا با خلق با دا وقت سو فیصد چکم پا جی دابا کون مسلمان آنی با
دا وخنا بیا با دکی زمانی تیری شی بیا برور خلق بیدینه کی گی بیدینه کی گی بیدینه کی گی بیدینه دیر با بیدینه تلار شی لب دیر مسلمانان بپات شی یو سلی با اللہ را ولی دا مسلمانان خیستا خوشبو بی پکی مسلمانان چه سمر دی دو باغ سلی سرا وفات شی ختم بشی چې دو ختم شو بیرته به صرف ناکاره خلق پاتې شي نو الله وي یوم یذین یموج فی بعض و نفخ فی الصور دا ناکاره خلق چې دومره بیا قیامت راشي یاد نه دا مراد دی د دې دا دوله مقصدونه کېږي وترکنا بعضهم او پری بدو منگا بعضهم بعض د دوی یوم یذین په دغه ورځ باندې یموجو چی چپی بوئی فی بازن پا بازو کی نو یادنا یا جوج ما جوج مراد چو چی کلا دیوال وش لیگی نو دا چپی بوئی بوئی دنیا کی او یادنا آغا آخری خلق مراد چو یموجو چپی بوئی فی بازن پا بازو کی ننوزی با یموجو مانا ننوزی با دا دوار مانی پا بازو کی ونفقا او پبکرشی فی السوری پشپیلائی کی و جمعناهم پس یوزی بکو منگا دات دوی جمعن طول یعنی دوبا منگا جمع کو طول یو کس بدن پاتی نشی و عرضنا جہنم او پیش بکو منگا جہنم یوم ایدن فدغر از منی للكافرين دبار الكافرون عرضا مخامخا من با پیشو جہنم فد غرض منی دبار الكافرون بالکل مخامخا آمنے سامنے روبرو روبرو آمنے سامنے الذين كسن كانت اعينهم دا حق کسان چو اعینهم بسترگو دا دوی منی کانت چو اعینهم سترگی دا دوی فی غطائن پا پردو کی دا اغا خلق دیم چی دا دو سترگی پا پردو کی وی سی شنا عن ذکری زما دی ذکرنا دا دو بسترگو منی پردی راغلی وی زما دی دین نا زما دی اسلام نا زما دی کتاب نا زما دی قانون نا اسم دم پدے ملک جمہوری قانون دے اسلام قانون نش دی نہ منی اس سو جم نہ منی نی عوام منی نی دو دا مشران منی بس دا غیو کفری قانون کی لگیا ہے او دے آگے فائدہ دا غدا اگر جمہوری خبری فائدہ دا دا لگا اسلامی قانون اقبل اصول لکنا جمہوری قانون فائدہ دا غدا چکلا او جو سق قسم بل پاس کی دغه فائدہ ده نو مخکې دې ناسا په یو بل پاس کو چې سٹیٹ بینک ورکو بار ملک ایم ایف لور کو جمهوری قانون دی ګر نو کوم اسلامي قانون نه هغه به نه دا د دې ملک پاکستان دا د دې شهر دا ته نشي ورکول حتی کی بعضی وقتوں کی تو کافر منی ٹوپک نہیں شکر سو لے بولے کہ ریشتا سے تقرستان ٹوپک ہوا ہوتا سے نہیں بیچن کی تو پتہ لگی دخ پل اصولی نو اللہ ہوئی چی آکسان کانت چی آیون ہو مستر کی دوی فی غیط آئین پا پردو کے سشن عن ذکری زماد ذکرنا زماد ذکرنا د دوستر کی پپر دو کی دی د دوستر کی منی پر دی د دو پستر کو پر دی راغ لی زما دین زما قانون زما اسلام زما قرآن زما کتاب نوینی حق نوینی وکانو او ودوی لا یستطیعونا وسی نلر طاقت نلر سمعن دوری دلو دو دمرا پا گمراہی کی دمرا پا بیدی نئی کی دمر مبتلاو چې دو بدا اللہ کتاب دا اوریدلو طاقت نه لرا د دې حکم دو معنی دی یوه معنی د دې دا ده چې دا خلق چې دی
دومرہ بگمراہی کی پراتا ہوں بھی دی نہیں کی پراتا ہوں دومرہ دا اللہ دی کتاب نا دا اللہ دی دن نلری ہوں چیز ما دا قرآن با دو اوری دو نبدو با بوجراتا ان ذکر نمراد منتا قرآن دے منتا قرآن دے دو با چکلا زما کتاب اوری دا لا استطیعون سمعان دو بطاقت دا اوری دلو نلرا مانا دا جدو با طاقت دوری دلو نلر یعنی دو منی با بوج را تا قرآن کی سا پوٹی برا تلر پا قرآن کی خپا کی دل با پا قرآن کی دری دری گنٹی با میت چلی دا بچا بسا پوٹی نرا تلا دری دری گنٹی با ڈراما چلی دلا چا منی با بوج نرا تا دری دری گنٹی با فلم چلی دا نو چا منی با بوج نرا تا وی خیست سٹوری دا بہترین سٹوری دا دری دری گھنٹی با ڈراما چلی دلا وی بھائی دیر زبردست عبرت خبری اکڑی شیطان دمرا رامی دے چے عبرت خبری با ڈراما کرا لے با فلم کرا لے قرآن کی ورطہ عبرت خبری نفکاری تا شیطان اکڑا دا موجود اف دورا فتنی ماخام بناسی رضا کی بزد میں چنی دوڑای ببریدی، چه ببریدی، موز ببریدی، خوب ببریدی، خوب موز میچ ببریدی دی جنوال تا خونکی ورطا چه اوه هوه، موه هوه اکا اوٹکی اکی مز هوه، دی جنوال اگه ورطا دی جنوال بس سر رد آد، سر پیر رد آد چرا دیر غلط شاک تی وو، بلکل غلط تی وو، دیر غلط تی وو بون را من سرای والار تا شاک وو گول داسی کار دیو، دی جنوال بخونکی ada yang macam mengdi je ni mering ni kita di bisha belum kelak kita orang tu suatu nak buih, dah orang tu pergi gir na bajul na bunyi na catra lama tu buih, full tas tu kuarga, full tas tu dah si kartu ke, full tas bal tu kuarga, dah aku betul sharpish tu kuarga, lantai tu kuarga, dah si kartu, aku cakap ni case macam ni, dulu berterin, chance demi sker, dulu berterin case demi sker. اب دا دے پس پیدا چی دے تاسو آغستے دے آد آغا تم کونو کی آغا سیلیکشن کمیٹھے دے چی تاسو دے آغستن دے آغا نا پویدا لکہ دا زمین گا نگلے او تاسو پخپلہ لار شای او گورا چی کمزے کی دی میچون سم را انتظام کی گی دا که دوم را خشے وے دا که دوم را خشے وے پا دی وقت کی امریکا پا پورا دنیا منی حکومت کی وہ دیکھے امریکہ دی امریکی ٹیم دی مادر سکو خیلی کرکٹ جرمنی ٹیم دی کرکٹ اوکھے فرانس دی اوکھے کم ترقیافت ملکو نیشی دی روس دی اوکھے نیمی دنیا من حکومت کی چین دی اوکھے اگو زان لدا کر کے منک پدیشی کی اولا گئی زان لدگو کی رکھا دی حکومت چی پیسل شروع کچو وال دقا آئے زمگا سٹیٹ بینک کی خرص کر لیکن حکومت زم پاکستان ہم دقا چل کی دلتے پیسل سٹارٹ کے خلق فول پیسل کی شو اوٹے اگوا آئی میف پاک دا سٹیٹ بینک کا پاکستانی خرص کے نو پورا دنیا منگا پتے کرکٹ کی مبتلا کی اگو را گیا دی مسلمانانو منی بمان ورئی اور ورئی ولی مسلمانان ختمی مسلمانو نا جذبہ دا جہاد دا دین دا غیرت دا ختمی دا لگیا دی اب حقیقت خدا دے حقیقت دا دے چی کرکٹ مخی بیا اللہ سقدر گزارے کولا خلقو بکتا سقدر اوز خود جی کرکٹ پر نتاسو پخ پلو گولی جی چکو لگی یاوک شید بیر تا غدم توب چی شورو شید آدھے کتوی یا آیا آدھے زمین دا روح زمیر مر دے آغا شیدی کتو دے کم ڈانسو نیچی کی گی سو ابلا خبرہ منزون مونتا خیال نیشتی دا غکار منتو نو دا سی کرکٹ قدلل بیا قطعن حرام دے وقت زائی کی گی دی وقت با اللہ تا پوس کی بام چیو آواز نکم دا سی اللہی وکانو ودو لا استطیعون سمعا دو با دی دا اللہ دا دین دا اولیدلو طاقت نلارا یعنی مطلب دا دا چی بوج با پیراتا یو مانا دا ادادا دیو مانا دا ادادا دا دو پستر کمانی پردی را غلی دا دو قبولی چی دی دا طاقت نلاری دا اولیدلو مانا دا دا چی دو پا دی دو مقصد زندگی مقصد دی زندگی پیسا گٹن دی دو صرف او صرف پیسی پسی رجا دی پیسا گٹی را ٹولی را اوڑی خوری ورزی دو مقصد صرف پیسا گٹن دی
چې کله د دوی مقصد پیسې ګټل دي نو ته ورته وایي جی چې مطلب دا دی چې قران درس کیږي یاره جی قران درس کیږي ولې مطلب دا دی زمونږ دکان خرابېږي زمونږ مکان خرابېږي زمونږ اړه ولار دې په دغه اوس پر بل څه نه دی غوګا پر دې نو کوي یو ګاډه نو کوي کیندې دکان نه دی بند پلان کې کار نه دی د دوی مقصد دنیا ګټل صرف او صرف دین مقصد نه دی یعنی دو دا غنی چې موږ دی دنیا ته پیدا شي صرف دی روپو غټول لې موږ دی روپو ماشینان یو ای ټی ایم ماشینان به ای ټی ایم دی ای ټی ایم ماشین چی آکی چې هغه پلتہ غنی ومنډي جو هغه نو روپۍ راو بس تاله سو په کار دی پلتہ ومنډه جو 2000 روپۍ جو چر دو دو روپۍ نو انسان ځان ای ټی ایم ماشین جوړ کړ دی چې به صرف روپۍ راو بس بس دی به نور کار نه کوي حالانکه دی انسان پیدا نه دی سره چې دی به روپۍ راو بس روپۍ به ګټي نو د خپل ذهن کې صرف ځان داسې ګڼل دی چې زه به روپۍ ګټم چې روپۍ ګټم نو مطلب دی د سترګو باندې پردې راغلی چې قرآن پکې هم لاسي شی دی دین پکې هم لاسي شی دی اسلام پکې هم ګڼل لاسي شی دی نو الله وایي چې د سترګې پردې را دوسره دا بیا ویني نه ځکه دوسری روپۍ ویني او دو غوږونه سره قرآن اورېدلی بیا نه شي ځکه د دوی ذهن کې روپۍ د بل څه شته نه کنه نو دویم مقصد د دې دا دی چې د دوسری روپۍ مقصد دی ټارګټ د دوی روپۍ ده او یو مقصد دویم مقصد دا دی چې دو چې دي د دین نه د اسلام نه د قرآن نه ډېر لري دي بېدینۍ ته تللي بهر حال الله دې حفاظت وکړي ترجمه یو ځل بیا وترکنا بعضهم اپرید بدو منگا بعضی ددوی یوم ازن پا دا غرز بنی یموجو چی چپی بوی بی بازن پا بازو و نفق فی السور او پو بکرشی فی السوری پش پیلا کی فجمعنا هم پس جمع بکو منگا دوی جمعا طولا اکٹا و عرضنا او پیش بکو منگا جهنم جهنم یوم ازن پا دا غرز بنی للکافرین دا پار دا کافران و عرضا مخامخ الذين كسان كانت چو اعينهم مسترگی دبی فی غطاء پردو کی عن ذکری زما د ذکر نه مراد قران هم دی وخت مونږ نه پاره وکا دین اسلام ټول دین مراد دی وکانو اوذ الى یستطيعون اج طاقت ان لرا سمع دا اوریدلو د قران دا اوریدلو طاقت نه یعنی مطلب دا دی چې دومني بوجرات الله موفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل الله دي اخلاص لله يتسب الله دي ريانا كبرنا وجبنا من بجك سيچ منغو واقول لله دي الله بخبر دربار قبول ددي بوجا من دي الله زم دنيا خيرت سومن مسلي دي مشكلات دي پریشانی ني دي غمون دي دردون دي الله دي غطول ختم الله پاک دي منغنا کار واخل جكم من الله رضا کی يا کار ندي الله من بجك جكم من الله خپکیږي دا له غونډه زموږ د الله کتاب ته الله په کور کې ولګي ایو آیات د درې پکې ویل شي الله دې دا نعمت همیشه همیشه تر مرګ پورې موږ ته نصیب وګرځي دې نعمت نه دې الله موږ محروم کړي نه زموږ د ګناهونو د کرتوتونو د بد عملای د وجنه الله دې موږ نه محروم کړي څومره مسلمانان چې پریشان دي الله دې هغه پریشان نه ختم کړي څومره بیماران دي الله دې له شفا ورکړي څومره قرضدار دي الله دې قرضو د غیب نه انتظام وکړي چاچ لاسونه سم مقصد ضرورت حجت ته پر وجهت کوي الله دې لاسونه جوړو کې ډېر زیات خیر واچي نبی علیہ الصلات والسلام نیکان بزرگان چې کوم دعاګانې امت ته پر وختلې نبی علیہ السلام ټول بزرگانو الله دې هغه زموږ پر پر حساب کې کوم شر نه امان وختلې الله دې غینه موږ بچ کې زموږ د لاسونو د خپو د خلې د هر قسم شر نه دې الله ټول دنیا بچ کې ټول دنیا دې شر نه دې الله موږ بچ کې زموږ د ملک پاکستان دې الله حفاظت وکړي څومره چې د پاکستان او د اسلام دشمنان دې الله دې تباہ او برباد کړي الله دې نیستو نابود کړي دا زموږ ملک دې غټانو سره خو پیسې دي روپۍ دي هغه به لندن ته لاړ شي یورپ ته به لاړ شي بار ملکونو کې به جزیرې واخلي هلته به پاتې کیږي موږ سره خو روپۍ نشي موږ خو د پاکستان کې ځان له کور نشو جوړولی الله دې دا زموږ پاکستان حفاظت وکړي الله دې زموږ د پاکستان حفاظت وکړي الله دې زموږ د پاکستان د هر قسم دشمن نه حفاظت وکړي الله پاک دې د دې دشمنان او د اسلام دشمنان تباہ او برباد کړي نیستو نابود کړي او الله پاک دې الله پاک دې په دې باندې داسې حکیمان راولي چې په دې کې اسلامي نظام د پاره لار جوړ شي الله دې د دې جماعتونو د مدرسو مرکزونو د دین حفاظت وکړي الله دې علما او تبلیغیانو دارنګ دې د مدرسو د طالبانو څومره عوام چې دي خیرخواهان د دې ملک الله ټول حفاظت وکړي د دې ملک څومره خیرخواه ادارې چې دي هغه فوج دي پولیس ته کایسې د څومره خیرخواه ادارې چې دي الله دې هغه حفاظت وکړي الله دې مونږ رضا شي الله دې مونږ رضا شي ربنا تقبل منا انک